الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى ودي مبارك درس كبا سورة صاد شروكو. سورة صاد دا مكي سورة تي دي رشتة ما سيبارة كيري او اتاتيا آياتونا بكي دي او بينزرو كوغاني غطة موجودة دي سورة تي دا غاد الله سبحانه وتعالى توحيد بين ولي او غافل کیږي باندې د الله سبحانه وتعالى او ځکه په دې کې د بازو پیغمبرانو واقعات راوړي دي، هغه دې د پاره چې دې پیغمبرانو له الله غټه بچایي ورکړي، خو سره دغه بچایي د دوی نه الله نه دی هېر شوی. همداسې نه چې ستا نه یا ډېر نعمتونه الله هېر کړي او یا د نه سختي الله هېر کړي. او انسانان دا په دوه قسمه یو، هغه دی چې ډېرو نعمتونو سرکشه کړی نو دین یې تېر کړی، او داسې خلک لکه څنګه چې حدیث کې راځي چې الله ته پته ده چا سره غریبي ښه ده او چا سره مالداري ښه ده، دا داسې خلک چې غریب یې ښیي ځکه چې دوی مالداره شي او دا په مونږ کې ډېر دي، دا به سرکشه شي، دوی به نور نورې شروع کړي چې مالدار چې لیدلی مې که نه، دا مالدار چې بیا اکثر د دوی به خپل یو ذهن چې بیا کله په الله اعتراض کوي، کله به پیغمبر اعتراض کوي، کله به قرآن اعتراض کوي، د ډېر مال د لاس د ډېر عزت د لاس. نو هغه نو بعض هغه دي چې په غریبۍ کې ته الله هېرېږي، کله غریب شي فقیر شي بس بیا دې په ګډو وړو سر شي، نو د الله هغه بندګي خوښه ده، خو کله چې کله ول الله څه ورکوي داسې پکې مشتي چې مالداری صحتي روغي به عبادت هم خوښ ته او دین هم خوښ ته او هر څه یې خوښ ته، خو که غریبي براله او کمزوری شو نو بیا د الله سره نه لګي، بیا د الله سره ورانوي. دې صورت کې دا خوښ شوي دي چې ته به په هر حال کې الله یادې، ته به غافله کیږي نه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. قسم دي بقرآن باني نصيحة والدي، يا قسم دي بقرآن باني يا داش والدي انسان ته خبر را یادی، کله چې دا قرآن ته ووې نو تا نه که د دین په باره کې صحیر دی به ته را یاد شي. یو سړی غافله دی، په غفلت کې پروت دی پروت دی، قرآن یې ووې نو دین به ورته را یاد شي، آخرت به ورته را یاد شي، الله به ورته را یاد شي. نو دې ته وایي ذی ذکر، قرآن نصیحت والا، یا هغه قرآن چې خلکو ته خبر را یادی. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. بل كا كسان چي كفر كرده پتكبر و دشمني كدي في عزة، عزة مراد دلتا تكبر ده، يعني دوی دا حقنا تكبر كي او دا حق سر دشمني كي، او دا غد باطل پرست چې دوی همیشه د حق نه پاتې کیږي، دوه وجې دي، تکبر او د حق سره دشمني. ډېر خلک ورې دي چې هغوی ته حق ښه معلوم وي چې دا خبره حق ده، خو نه یې مني. د هغې دوه وجې، یو خو د دې حق سره نه لګي او د دې حق پرست سره یې نه لګي، او دویم په ده کې تکبر دی چې ښه زه به اوس د بل سړي خبره منم. نو د مکې په مشرکانو کې دا دواړه بیماریانې وي، الله وي اصل وجه دغه ده.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن سمرة تباكري دي منغ مخي دا دوينا پیڑي سمرة پیڑي مخي تيري شوی دا اللہ يغما تباكري دي لبقات جدا غوين عبرت واخلی کن فنادوا ولا تحين مناص نوازون وكر لغوي او نو دغ وخ دخلاسي ولات نو دغ وخ حين مناص دخلاسي وخ عذاب چه کدر ایشی بیا کدیری چه غوی خوص فایده فایده نور کهی فرعون جم کل تبا که دو نو سوی فرعون سوی کلش تبا که دو کلمه وی خواه کلمه ولی سفایده آور نکر اللہ وطوی کنه آل آن وقد عصیت قبل خوص وست کلمه ویدی نمخ که دی سمره نافرمانیانی کولی وعجبوا أن جاءهم منذر منهم أو تعجب كي دوي دينا چراغ دوي تيرا وركون كي دوينا دي خبر بتعجب كي چولي زمان داخلك امجا اكثر وتتحق بيان كي عربيان ولي نوي وي سوکی ولی نوائی عربیانی ولی نوائی چیتے ہوئے اے لیکنو تد عربیانو پا جب پوئی گی تاثر با دغا عربی ہوئی دا سوی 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 و سوی پا دی کبتا پوکی شکر اوباسا چستا پا جب کی و علم تا تا مسئلہ بیان کرا نشکلو تا مسئلہ بیان کی دے بوئی عربیانی ولی نوائی منگتا عربیانی ولی منگتا نوائی ابلو جو کس تریپون کرو اعتراضی کہو خواہ اعتراض سرے شیخ سودی سولی طرف علی دین خبرہ نہ کہی سو کی علی نہ کہی ما شیخ سودی سبرہ علی بتا سر بخبر ہو کی اب اتا تا پاری غیتا تا بنسیت کی دیری تا بیدرہ علی اتا تا بیا پا عربی جب کی خودیس عربی بیتا لوی خودیس عربی بیا وی پو بیا کچی تبی پوشی بیا عربی بم لگا بدلک تا اس لگا حق نمنلو بانی پلانے ولی نوی پلانے اللہ کا استائی سکار دے چاہ سر محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کنا ہوئی اللہ ہوئی کنا ہوئی صحابہ کرام ہوئی کنا ہوئی علماء ہوئی کنا ہوئی نستاد دی سر سکار دے چاہ انڈین ہوئی کنا پانجابی ہوئی کنا پختنی ہوئی کنا عربی ہوئی وزدار مکی مشرکین پا دی کے پراتری الہ بلد دے ولید ابن مغیر اللہ علی پیغمبری نورکولا ابو جہل اللہ پیغمبری علی نورکولا چیل دے پیغمبر شو دا خبرینا سبا مشتی عربیان اولی مکتن بیانی عربیان ایو خطر او بخبر نپوی یو او استا بخبر نپوی دویم اغیستا دا بیماریان نس خبر دی لکہ سنگ چی دیتا نئی خبر دا اگوی دا معاشرین منتی خبریو دوی سعادت تی سناست پس بیماریانی دوی کی سکمی دی دوی کی شتی بکی خود دوی علماء تا پتا دا اگوی و تا بیانی نوست دوی اخبر علماء تا سووی چی پختانی ولی نبیانی کدی سووی دا بسی خبری چوشی و سودی علیم عربی علیم عربیانو تا بیان کی اگا عربی پسی لپاسی وشتا خبر نمنو زکی چی پختانی نبیانی ابو دیجا لکھا دی کتا پختانو سکر دی دا خو ماتا تا دین مسئلہ واضح کرا نو دا دی مخ کرو زکی دا خبر روش دویم پا دی که پراتری جان جاہو منذر منهم پا دوی کرا گیا پیغمبر وقال الكافرون هذا ساحر کذاب اوی کافران دا جادو گردے دروغ جن اجعل الالیت الہا واحدا اے گرزولی دے پیغمبر معبودان طول یو معبود خواہوی لکہ آگا سمر بوتان چا من تقسم کری دا آگا ختم شو دے خویوی چی صرف دے یو اللہ بندگی کوئی انہا ذا لشیئن عجاب
یقینا دا خو خامخا یو شی دی ډیر ناشنا. څه ناشنا خبرې وی دی کوي؟ دو خبرو ته خلک همیشه ناشنا وی. مشرکان پیر پرس قبر پرس صوفیا چې کله دوی ته وایي ټول کارونه الله کوي غیر الله په لاس کې څه نشتی، نو دا چیغه به وایي چې جعل الالهه الها واحده. دا ویده تاسو دا خبرې دی بې ادبه ته وګورئ. وایي چې پلانه هم څه نشي کولی، پلانه هم نشي کولی. هیڅ فرق په هغه دې خبره کې زمونږ د وخت مشرکانو په دې خبره کې او په دې کې هیڅ فرق نشته. خدای په پښتو کې کوي او هغوی په څه کې کړې ده؟ هغوی په عربي کې کړې ده. او هغې باندې مونږ زړور ډېر په دې راځو چې الله ورته مشرکان ویلو دا دا مشرکان دي، د مشرک به سخکري نه. خو مشرک دغې ته وایي چې الله سره شرک دی، به قبر ته پروت وي، سجدې به لګوي، تاویږي را تاویږي به د قبر نه. خو که دې ورته داسې آیتونه ووي نو تا ته زه د مکې د مشرکانو په شان ښکارم. دویم به سره خلک په دې کې جګړه کوي چې کله ورته ته ووایې چې تابعداري د چا پرز ده؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم پرز ده. تابعداري یوازې د رسول صلی الله علیه وسلم پرز ده، نو هم به دې تا سره بیا نه لګي به. ښه، هغه پیران، هغه مولیان، هغه مبتیان، هغه هر څه صرف پیغمبر دې کې د سره خلک قرآن دی شي. نو دوی په دې کې پراته وي دا څه ناشنا خبرې دی کوي. وانطلق الملا منهم، او روانه شوه یوه ډله د دوی نه ده. ابو طالب پسې قریش درې څلورو پیر راغلي وو. په دې وجه چې ابو طالب د رسول صلی الله علیه وسلم یو خو اتره دی، دویم دا چې ډېر مخوریز انسان دی، نو که څه کول غواړي د هغه دروازه سره لازم به د هغه سره مشوره کوي. سباله ترې جاخه جوړېدی شي، جنگ ته جوړېدی شي. یو پیر پسې رالو چې خپل وراره منع کړه او زمونږ د لاس نه به ورته نقصان ورسي او یا به یې دله څوک مړ کړي یا به یې دله څوک څه کړي مړ به کړي، نو دې منع کړه. جواب کې ورته هغه د خپل وراره راوغوښتو، وراره دوی دا خبرې کوي. نو د خپل نیکه ته وي، خپل تره ته وي، او دا خبره مونږ تفصیلي په سیرت په درسونو کې بیان کړې هلته واوري. د خپل تره ته وي، په الله مې د قسم وي که په یو لاس کې مې نور کی دي په بل کې سپومۍ، بیا هم زه دا کلمه نشم پرېښودی. او دا دعوت بیا ورته وي یو تره یو کلمې طرف ته له دعوت در کوم، عرب او عجم به ته اوسته محتاج شي. راګرم شو وایي کومه کلمه ته ووایه؟ ورته وي لا اله الا الله ووایه. زه مړه وي ته بیا په ګډوډو سر شو. دا الله خبره کوي. وانطلق الملا منهم، او روانه شوه یو ډله د دوی نه. کومه ډله چې چا خواته راغلې وه؟ ابو طالب خواته روانه شوه. انمشو وی وی پاسی د دې پیغمبر نه. واصبروا علی آلیتکم، او کلک شی په خپلو معبودانو باندې. رازی رازی وچی زوتی دیکھو پا نور نور سر شو لا الہ الا اللہ چین عباد بسیب دیو اللہ کون رازی تھی او دا خپل بوتان مضبوط راونی سی گورے. ان هذا لشیئ یراد، یقینا دا یو شی دی چې اراده شوی دا زمونږ غواړي وایي چې مونږ دې سې وکړو. ښه دلیل څه دی؟ دې سړي دا خبرې تاسو ولې نه منئ؟ ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة، ندي أريد لي من قد خبري ببخان دينك. بخانون أخو من قد خبري جدني أريد لي فلا نكا لك ويستاب لا نكا جد لا إله إلا الله ويلي جتي وينن أغوين أغوخ لا إله إلا الله ويش أغو لا إله إلا الله ني ويلي نو ترى أغونا زيت بويجيس كشرام بيبديك راتين كدو ستاپلار نکوي چې لا اله الا الله ویلې؟ ستاپلار نکوي چې ته په مانځه کې سوره فاتحه ویلې؟ په امام پسې چې ته ویسې او نه خو نه دی ویلي چې هغه نه دی ویلي هغه مونځونه کسې نه دي شوي. کافر هغه مشرک
څه خوشحالي کې دي کافر او مشرک ته کې دلګه چوي چې کافر او چوي چې مشرک خدا مسئله ته نو رسیدلې هغه دې الله وبخي ته رسیدلې ته به عمل کې سم خیال دې سوې کنه وي چې پلار دې کنه دې ویل ته ما یو پیر مونږ کې جمعه کې سحر مونږ نبی راته سپینګیره ناسو ما کمیس پرتوګا وستو نه ته پته وځي د پښتن دې نو ما دا منځنه بس سنت وکړو سنت رانه پاتې شو خو هغه ما ته ناس ما چې د سکاري جمعه ټو خالي شو سر ما هغه بګې پاتې شو منځنه ما به راغې ما سره لاس ملو کو څنګه خیمه خیمه الحمدلله وی ګور سوبر خپل ځواني خو ما چې کدي شي نقصان به لیدلې ما څه څه نصیحت څه خبره څه چل مې کړې تا وي د پلار نیکه نه تپوس کړی د دې منځله کم جیته کې د دې ته تپوس کړی ما اوس کې داسې خبره شروع کړم دا بوډا وسوک پوه کوي موږ د ځوانان ور له دماغ را وبیول او پاتې له بوډاګان چې پوه کوي نه هغه پوهېږي خو درې چې محنت او وخت ډېر زیات غواړي یو مو ته مختصر دی وما هغه پلار نیکه راته وایي چې داسې کوه خخ وی تاسو وګ ټول ورغلی زه سید ما کې ته نه پوهیږي نه سنوي طریقه کې نه چې دا ته وایي چې پلان نه کوي طریقه ما دغه پلان نه کوي طریقه ده نو ګوره په دې غلې شو چې دا د چا طریقه ده لکه به ما ته څه ونه وي ګوره ما دا پلان نه کوي او زه بیا سید پلان نه کوي حکومت دې شو چې دا طریقه ده چا ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی رسول باس کو بے برت وابی ویل وے بے برت بے مذہب ویلے وے بے برت بد اخلاق ویلے وے بے برت د انگریزان و ایجنٹ ویلے وے بے بڑی خبر ہی کڑے وے خال تما د رسول سب نمان غستو میں پلان نہیں کرا تھا دغه خولے نو دوی ما سمعنا بهذا في الملة الاخره دا خو موږ نه اوریدلې په خانی دین کې دا خبرې ان ذا الا اختلاق ندی دا مگر دروغ جوڑ کرے شویری اعوزل علیه الذکر من بیننا ایا نازل شوی دا وحی پا دباندی پا من زمن کی صرف پا دنازل شوا اور دوم ریزت من خلق پاتی شو بل هم فی شک من ذکری بلکه دوی په شک دي د وحي زمانه بل لما يذوقوا عذاب بلکه لا تروس نه دې سکلې دوی عذاب زمان الله ويسل خبره دغه عذاب پرې شي کې دوی به خبره برشي دماغ به زیل راشي خو یو عذاب ته یو جټکې ته ضرورت ته چې دا ولور کی کنه دوی به خبره برشي أما عندهم خزائن رحمة ربك أيد ديسرا خزاني در رحمة در أستادي دي بوي كنا چه پلانه پیغمبر و پلانه پیغمبر و اللہ ویده خزانی ولی دوی سر دیجی دوی بدا رحمتون تقسیمی و دوی بدا پیغمبری تقسیمی العزیز الوهاب چی زور ورده بخشش ورکون که ده ام لهم ملک السماوات والارض وما بینهما ای دوی ده پارا بچهی ده اسمانون و ده زمکی او ده غصه چی پا دی پمیز ده دی دوانو کی دی خواه دوی سر گوله بچهی ده اللہ وی چی دوی ده خبری که پلانه دی پیغمبر شو پلانه دی نی فليرتقوا في الأسباب نودخي جي باندر پايا نوكي يا ودخي جي پا پولو باندي الله ودخي جي كنا زا دوی چه کم کسانی آده چه ده پیغمبر و ده وجودی دولم نبوت رو دی کنا زور پتا بولا کی جود ما هنالك مهزوم لخ کرده سپکشان پا دغزه کی بشکس ورکلشی ورتا من الاحزاب دا دلو ندی چی مخالب دا پیغمبر دی اللہ وی معمولون تا که خلق دی پتا بیولگی پا کم زی که بدر کی دغزه کی هنالک
هنالك نيجي شارب بدر تلك سبروك وبدر كي من بتها ولك. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد تكذب كره ومخكد دوينا قوم دنوح عليه السلام وعاد وفرعون ذو الأوتاد أو عاديان أو فرعون ميخون والا ميخون والا تجي جاغبت شالا سزاور كون ميخون البوتاكوال وثمود وقوم لوط أو ثموديان أو قوم دلوط عليه السلام وأصحاب الأيكة بنوالو بنوالا سوكتي شعيب عليه السلام قوم ديروا باغونو والا ديروا ونوالا أولئك الأحزاب دغطول دلي دي مخالب دا بيغمبر إن كل إلا كذب الرسل نودا طول مگر درو جني گنليو بيغمبران فحق عقاب نسابت شبد باند عذاب زمان وما ينظر هؤلاء او انتظار نكي دوي كي چاته اشاره ده مكي مشركان دوس خبر دوي ته غوري انتظار نكي دوي الا صيحه واحده مگر د يوي چغي ما لها من فواق نبي غيل رئيس ريدل شراله بيراله لو تشغل السنة ها شغل قيامت إياد عذاب دوانا تش قيامت راش عذاب راش بيديت كي جنا اللوي وقالوا ربنا عجل لنا قطنا أويدو يا رب زمنجا بتا دي سرراك منتا برخا زمنجا قبل يوم الحساب مخي دور زيد يسابنا پیغمبر بوتي ويري قد اللانا الله بعذاب راولي قامت كي بدل عذاب در كي جان نم بي دا بي دا بي ويا الله زمان عذاب تمنغ لمخي راكا وي وبخان دل بديب اصبر على ما يقولون صبر كوا باغسا چي ويدوي واذكر عبدنا داود او رايات كبند زمنغا داود عليه السلام ذا الايد خاوند لا سنو يعني خاوند طاقته فعبادتك انه اواب يقينا غرا وبسكي دنك ولاتا ده بقى غير صفته جلاتا بريزر وبسكي دنك فغمبران كله ده طريقه معمولي کلک لری شی بیا را واپس شی زر اللہ تا یعنی دیسی وقت پزان نراولی چی دوی بکی دا اللہ نا غافل شی ما تا سوی کنی چی لگا دا صورت غط موضوع دا چی اللہ نا بلا غافل کی نو داود علیہ السلام سمر غط انسان دی او باچائی دا غا او خاوند لسونو یعنی خاوند طاقت خاوند عبادت خوامیشه با اللہ تا واپس که دو انا سخرنا الجبال معا يقينا منغا تابي كريو غرونا داغ سرا يسبحن تسبيب ويلا بالعشي والإشراق بيقاو بنور خاتكي سار ما خام غرون بوسلم تسبيب باكي ويلا والطير محشورا او مرغان راجم كريشوي طول مرغان اللہ غطرہ جمع کرو غطرہ تابعہ دام کل اللہ اواب طول غطرہ گرزی دنکیو لہو کی زمیر یا داود علیہ السلام تراجی دے یا اللہ تے نو دا مرغان طول چاہترہ واپس کی دنکیو داود علیہ السلام تا او یا اللہ ترہ واپس کی دنکیو دوڑا سید دا باز زین حدیثی چی واضح ہی نو دی روان ترجمہ بکو وشددنا ملكا او مزبوطا کري ومنغا باچائي داغا پا فوجونو باندي پا جنگي سامانونو سرا دشمنانو پزلونو كروب ادي هر سدلس اللہ داغا باچائي سوا
مضبوطه کړي بل دې زغري خو په خپل جوړولې صورتونه کې مخکې تیر شي ویږي او اسلنا له عين القطر الله ولا چينه روانه کړو تانبي چينه نو ناشنا ناشنا جنگي سامانونه بده جوړول اې دلس وسه زور ډیرو واتيناه الحكمه اور کړو منګه غته د دین پوه وفصل الخطاب وفصل الخطاب او فیصلکون کی خبری فیصلی به کولی وفصل الخطاب بعض علماء داوی وفصل الخطاب د خطاب او د مقدمی په منځ کې چې لا فصل راولي اما بعد اما بعد تک خطیب او المقدمه وی کن حمد او سنا درود وی بیسوی اما بعد موضوع ته ورنو اما بعد هر چی موضوع دا غدا ده وی دته کې بده خو دا عام خبر ده فصل الخطاب دغه به کوم د نرالو فیصله ولا خبر به کوم رال الله سی هو خیر وړي وهل اتاك نبو الخصم او اي راغل دي تا خبر د جګړه کوونکو اذ تصور المحراب کله چې وختل دوی په دیوال د عبادت خانه باندې دا دوه کسان وران شي الله یو واقع وره الله وی کنه داوود علیه السلام سو ډیر رجوع کوونکی و ماته وی راشه په غیره دی واقع باندې کوم الله وی چې څنګه به ماته راوپس کړو نو لای په اړه واقع دا راوړ دا دوه کسان وران شي فیصله لرالو داوود علیه السلام چې کوم ځکو عبادت خانه کې ما مخکې دا خبر ذکر کړی و سورۃ عمران کې چې نیکان خلق کدن ورک شنو کم ځکه به مومي دغه عبادت خانو کې به مومي فنادته الملائکه وهو قائم يصلي في المحراب كلما دخل عليها زكريا المحراب دي ځکه سوې تصوروا المحراب فخرج على قومه من المحراب ټول دغه محراب په خوشه کې بیني نو دی دوارو سیجی لکو پا دیوال ورو وڑی دولا منت تا اس بیده بی اکڑا دا عدد پا کس زمان دیلی خلکو پا دیوال ورو وڑی سو یو دی ورنکو لوی پتا ولیک لیکن پا دیوال سو کورا وڑی ایت تصور المحراب دوارا پا دیوال ورو وڑی دیو زمان دا پیسلو ویشو اللہ وی إذ دخلوا على داود كلت ورننا وتوب داود عليه السلام باني ففزع منهم نويريد وغاد دوينا لازم بيري دروازي بند دا زوانا بكم زي روڑي دو پا ديوان روڑي دو غلدي داكوان دي سدشمني دا دلتا بلا فايدة چي يرا بيوسو قسم يو طبيعي يرا دا كم يرا دا طبيعي دیتا سوگدائی چیز پیغمبر یو دا عبادت غیره ناغس دوی دا چانه یریگی دا لانا یو طبیعی یره دا پا انسان کی اخبار انسان کیشتی دیر مخکنی خبر ما دا که دری کال سلور کال مخک ما تفسیر پا دوره که دا خبرو کرد چی موسیٰ علیہ السلام ویریدو کرد چی جادوگرانو پا پڑی واچوال دا ابو تقوی چی کمی دا تقوی چی بسر وڑی دلی دا خو نیسی کنا پاکی باس ناغه بارت رو تو ما تو موسا ویره دوی موسا علیہ السلام ویره دو ما تو ما اللوی و اللوی ویره دو فوجس فی نفسه خیفت موسا خیف اللوی یره لغلی و پزرکی وی ما دا خواه اغرب ہو چا چی دا موسای پیدا کرده دا غدا خبره که وی یره دلو نا پیغمبر زمائی اقبل کار کوا از انی رب سیده سی دغه جوړ کړی تر هغه د پیغمبرانو ته پوس کړه الله وی یره دل او بزرګ یې یره راغلی و تر هغه د پیغمبرانو دفاع کې د الله په خبره رد کې دغه دې چې د عقل نه زیات سي د عقل نه چې زیات خیر نه دی ځاخه جوړي د اوس عقل لګ دی او څه دی او خیر ډیر دی خو عقل لګ دی نو د خیر توب او عقل چې برابرۍ دا انسان کمال ته رسېږي خو چې عقل دی لګي او ډیر خیاري نبي ابا دغه انځخه جوړه الله ويريدو دغه عام يرده ففزع منهم قالوا يا غوي
لا تخف يريق ما خصمان بغى بعضنا على بعض من دو جغل ماريو زياده کړه د بازو زمنګنا په بازو باندې لنډ خبر وې دا موږ دوه یو بل سوران شي یو خو به زیاته کړه دې چې دوران شي یو به سي زیاته کړه دې څو نشي کړي چې ټول دې سي ټول دې سي اباز وي ټول خيږي اوس ته بار لري تو چې دوه کسان یو بل پوینه کې سره کړي دې تو ته ننداري کې مر ته لګي دا ولي وې دا ټول برابر دي دیم خکې جوال کې او دیم خکې جوال کې ټول به حق دي نه ټول به حق نشي کړي یو به دوی کې په خطا دي او دا یو صحیح دي نو ځکه دلته دا خبر وکړه فاحكم بيننا بالحق نفسلوك بمن زمنك بحق سرا ولا تشتت وزيات مكوا دای بل به د بیره ته پیغمبر تخبر خبر مخه ته کیره استاد یې څه کار دی فیصله په حق او پیغمبر دغه په حق سره کی نیو په دیوال راول دی دویم د ځان دې دومره خیر جوړ کړي فیصله بس کوا په حق سره کو یو که سمه د ټلیفون کو او مسلې ته پوښو کو وې دا مسله ما دې دا جواب په دې دلایل ما اوشتي پلانې کتاب پلانې کتاب کې د ما روایت راغلي ته مطمئنه ما ته په دې جواب ما ته مې ګور چې څوک جواب ورکی په خپل خلا او مطمئن پې نه دې ته لیونه وي خلک چې پخپل دی خبر وکړه پخپل به نه پويږي پخپل به مطمئن نه دا خبر خو زما د خلینو وته پخپل جب مې وي نو زه به څنګه مطمئن نه وینا لکه خو پوره پدې جواب بس اول خو مې ته صبر وکړ ډیر ما اوس په خپش به مې ته مرور د ټلیفون ته زما د پوکول پر کړې کې زند پوکول پر ویل زند پوکول پر مې ته زما سم نکي تخو زما امتحان لی چې تبه مطمئنی کنه مطمئن تخو ما پوکه ما دل جواب در کو دلیل به می ته خو مطمئنی هم کنه زکه می ته ته وي زته ته دیسی د کوسلی ولا ما پالتو خبري ولا ما به ورسه مطمئن نه ما تخو دین دې دل دې خو غپنه لګي نو دې بازو ده هالي اوس ته پیغمبر ته سوي چې پیسې بسوکا په حق غو پیغمبر حق به بیانې واهدينا الى سواء الصراط او خي من تلاراني غا خقي سمسدا ان هذا اخي يقينا دا زما رور دي دا مصدر خبر وكلو دا زما سري رور جنگ نغلي اختلاف شتي خسري رور دي نور رولي بدي معمولي خبرونه ختمي لو تسع وتسعون نعجا ددسرا نه نوی گڑی دی یا ددسرا یو کم سل گڑی دی ولی نعجت واحدا او زمان سرا یو گڑد فقال اکفلنیا نو دیوی چی دغم ما ترا وسپارا وعزنی فی الخطاب او دې زور ور دې په ما باندې په خبرو کې خبروم چا کو دی وي او ګړې تیم بوزي په خبرو د خبرو کې دا ګړې چې بوزي او په خبرو کې زور ور دې کنه دا چې دی موږ لیدلې دي کنه والله چې خبرې شروع کې کنه نورز برته سي سخ کار کې ابر د شپخ کارک دومره چالاک او دومره غټ دروغجن او منافقان به وینې ته به حیران شي دا شی بو د خبره تاوره توکي تاوره توکي تاوره توکي ته به پوه نه او په پاو کې دی وای دا وزلته غریب هغه ته خبرو کړو په ما دې زوره ورې او وی ګډ را نه مړي نو ډایرک دغه وته وی دا داود علیہ السلام قال ويا لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجي يقينا ده ظلم كره پتا باندې
پغختو د ګړیستا د ګړو خپلو سره په یو ځای کولو دا په کار وځي د بل نیم ته پوس کړی وی کیدی چې هغه دا ګړه په حق غواړي کیدی چې کیدی چې کیدی کې دلته ظاهره کې دې مظلوم ښکاري او دې چې ډېر کی او دا وخت پورې به فیصله نه کې چې څو پورې د دواړو خبرې نه اوري موږ بسرای شي ډېر والله لازم دا یو چې کله خبرو کې خپله کنه نو دې بل ته زما د وینې خوټ کیږي چې ده په شان ظالم له په دنیا کې شته بې څه وخت به دغه بل هم راشي هغه هم خبره بیانوي چې زموږ د شورانه خو دا څه قصه کړو ظالمه ته خو سم ظلم کړی چې خبرو د سپین باز یو بری انسان خو هغه بل ټول ظلم کړی هغه چا بل وز راغلی و نو هر سړی چې خبره بیانوي دې خپل طرف ته کشې وي چې بوی زه په حق یم او زه بس ظلم را سره شوی دی خو چې دواړو نه دې نه اورېدلی هغه وخته پورې فیصله نه کوي الله دې کې دا درس هم ورکوي داود علیه السلام وایي دا خو تا سره ظلم کړی دی او سره یو کم سلګړي او تا سره یوه ده نو هغه یوې نه دې هم خلاصوي بې عزتۍ کړی حدیث کې بعض کتابونو کې واقعات راځي او اسرائیلي روایت او بعضو تفسیرونو کې هم لیکلي دي بعضو علماو پته چې څنګه یې دا لیکلي په هغې کې دا ورکړي چې داود علیه السلام دا واقعه د ګډو نه ده اصل دا واقعه داسې وه چې داود علیه السلام د یو د هغه سره پوج و الله وایي که نه پوج یې موږ مضبوط کړی و نو په دې پوج کې ورسره یو کس و د هغه ډېره ښایسته ښځه وه نه داود علیه السلام وایي یو کم سل ښځې وي او دغه یې خوښه وه او ده ته یې وایي چې را خپله ښځه ماله راکړه دوله نه ورکوله نو هغې په جنګ کې ولګو هلته په جنګ کې مړ کو ښځه یې ته واغست چې پیغمبران داسې کولی شي چېرته د پیغمبرانو عزت او احترام په کار دی بعض اوقاتو کې درې بعضو مولیانو مقررینو د خپل تقریر سره کاري دې ته نه ګوري چې بې ادبي مې د چا وکړه بې ادبي مې د پیغمبرانو وکړه د صحابه کرامو مې وکړه نو دا واقعه هم دقه ده کومه چې الله ذکر کړې ده بس مخکې ورته داود علیه السلام وایي وإن كثيرا من الخلطاء أو يقينا دير دا شريكاننا ليبغي بعضهم على بعض خام خزلم كي باز دا دوين ببازو باندي يوازي ويتاسر ندى شوي أكثر ويدسكي إلا الذين آمنوا مقرا كسان چي ماني را ولده وعملوا الصالحات وعملي كريدنك وقليل ما هم ودير كم دي داخلك داخلك ودير لك دي چه پا شراكت كي اغو سي اغو عدل وانصاف ولي داود علیه السلام دار لك دي وقليل ما هم اكثر شريكان وي ظلمك حق خوري دي وبل بيا داود علیه السلام تا پتا ولگه ده چې دا خو د الله یو امتحان و وظن داود او ګمان وکړو داود علیه السلام انما فتنا چې یقینا موږ امتحان وکړو بد باندې فاستغفر ربه نو بخانه وغوښته د خپل رب نه وخر راكعا واناب او پریوتو رکو کوونکې او راوګرځېدو الله ته په سجدې سره فغفرنا له ذلك نو بخله موږ هغه ته د خبره وإن له عندنا لزلفا او یقینا د لره زموږ سره خامخا نږدې والی و وحسن مآب او ښایسته ځای د واپس کېدو دی الله وایي موږ ته نږدې و نو چې نږدې و خاص سړی و الله وایي موږ ته دا خبره وبخله یا داود داود الله ورته وایي انا جعلناك خلیفه فی الارض یقینا موږ ګرځولی ته فیصله کوونکی په ځمکه کې فاحکم بین الناس بالحق نو فیصله کوه په منځ د خلکو کې په حق سره ولا تتبع الهوى
او تابداري مكوا دخوايش فيضلك عن سبيل الله نقمرا بديكي دلار دلانا إن الذين يضلون عن سبيل الله يقينا عكسان شي قمرا شي دلار دلانا لهم عذاب شديد لاغوي دبار عذاب سخده بما نسوا يوم الحساب فسبب ددي جاغوي هيركلا ورز ديساب وسيدنا بعد الله دا آخرت إثبات دا پارا دليل بياني چه دا زمك واسوانونا معسيديني پيدا كده بمقصد بلکه دا الله دا يوالي دا پارا او چه پا الله بان خلق ايمان روڑي دي دا پارا پيدا كده وما خلقنا السماء والأرض او ندي پيدا كده منگا اسمان وزمكا وما بينهما باطلا او غسجب مز ددوی کی دی بمقصدا ذلك ظن الذين كفروا دغخو گمان دی دا کسانو چی کفر کرے دی فویل للذین كفروا من النار نتبعی دا کسانو دا پارا چی کفر کرے دی دورنا حلاکت دا ہوئی دا پارا تبعی دا ولی اور تا بداخلی ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات ایا گرزو بمگا کسان چی ایمان را ولی دے وعملو نکڑی دینیک کالمفسدین فی الارض پشان دا کسانو چی فسادو نکی بزمک کی أم نجعل المتقين كالفجار يا وقرزو منغ متقيان بشان دبتكارو ريدا خبر كولوي كافرانو بداوي چه منغ خو دا چلكو دغا چلكو والله بمنغ لجنت ومراكي دنیا بمراكي آخرت بمراكي ودا حرس براكي اللہ ویوی دا کی دیشی چی او سڑے دی نیک عمل یا قیدہ دی راغ برابر زدی دے وگر زنداغ سڑی پشان چاگ فساد کی بزمک کی ہم نجعل المتقین کل فجار او سڑے تقوی دار دے پریزگار دے دے فاجر و فاسق پشان کی دیش نیشی کی دے نسنگ چی زمان دا جواب دے چی نیشی کی دے اللہ وی زمان پر نیزم نیشی کی دے دا اللہ پر نیزم دا نیشی کی دے دوسر واللہ حساب کتاب کی كتاب نزلناه إليك دا كتاب دي نازل كريد منغا تاتا مبارك بركتنا نادك دي هذه بركت تكيباني زمان دا عجم خلق دير ميني پس تكيبان دي بركت دقا دي بركت تكيسر لگ نور دي بركت ناخوانيش نجی دیو توی چی قرآن برکتی کتاب دی باس یو در ایخمون اولی و مزدار کپڑا جوڑا کی چی برای کیری چی چاوت اللہ اس نرس یا دی تاویزون جوڑ کی یا بی اخکولی اخکولولو سم مشینان دی او چی تا اخکول لکو یا پتا بدای چی فتوی و لگی سختی سختی قرآن دوی نخکولی وی او چی دا عمل دیو توی چی با دی قرآن کی عمل کول غاڑی نبی آبا دی مندی کی اختلاف جوڑی گی اختلاف منگ نراولو منگ جوی توڑ نراولو منگ سراولو جوڑ راولو نو تا واقع برکتی قرآن کی دا خبری دا کمی چی دو ازکوم نو برکتی کتاب دی خو مخ کی و هدف دی دی نازل اولو لیدبرو آیاتی دا دی دا پارا چی دوی سوچو کی پایتنو دا دی کی اصل دی دا پارا کتاب ناجل شای وَلِيَتَذَكَّرْ أُولُو الْأَلْبَابِ او دا دی دا پارا چی نسیت و اخلی خواندان دا عقلنو اس پا داود علیہ السلام بانی اللہ سبحانه وتعالی بل نعمتم کرد آغای آدی وَوَهَبْنَا لِدَاوُدَ سُلَيْمَانَ او ورکڑے او منگا
داود علیہ السلام تا سلیمان علیہ السلام نعم العبد دیر خبندو انہو اواب یقینا ناغم را گرزیدن کے والاتا دیسی مزہ کئی پلار سوکتے داود علیہ السلام نزوے سلیمان علیہ السلام او اللہ سفت کی دری زیوی نعم العبد ایک عمل بندو دیر خب بندو اللہ ویزا منگا اگر موی دری پلار پشانو سو انہو اواب را گر زیدون کیو دا خبروں مخ کی ذکر کرے و سنگ مشرانی دیسے کشرانی ذریتا بعضها من بعض سورة العمران کی اللہ وی ویدا اولادو خاندانو طول دیو بلندی وی تانی کان خلق نو دغشن چی سنگ مشرانی پا کور گی دیزی کشرانی سلیمان علیہ السلام پا خبلا داود علیہ السلام پا خبلا وچی دی انسان اللہ و لزوی ورکو سلیمان علیہ السلام اگر کم بید پلار اگر صفتو اللہ تا واپس کی دون که اللہ دا غم یو خیر اوڑی اللہ وی کم موی چی واپس کی دون که نو بیوی راش واورا راش واورا اگر دا جوننم یو واقع واورا جی سنگ زر باغ اللہ تا واپس کی دون اذ عرض علیه بالعشی کلچ مخامق کرشو اغتا بالعشی پا مازگری که الصافنات الجیاد پا دریخ پو باندی ولار کراسونا اسونا کی گره اوچه تا سونا آگئی چه با سوخ پو ولاری پا دریو دا سلورم ایدیس کک کری او دا سری ولا پا دیز مکاسی خو دی دا پا سونو کی آغا اسی دیر تیز منده وی نو دا سلیمان علیہ السلام خو غاٹا با چایی ود آغا غاٹا او دی جهادونو لبم تو جنگونو لبم تو نو دا غصر با دا سونو دیرو دی سونو سر دیر زیادت مینو نو دا سونو یور چی دی نو راو گوختو اللہوی پا ما زیگری کی او دا سونو طول دیسی ولادو پا لیر نو دی پا دیر زیادت مینو را علا فقال نویوی انی احببت حب الخیر یقینا زمینکو ما من دا سنو سرا عن ذکر ربی دا وجد یا دولو درب زمان اللہ پی یادو پا سنو سنگ اللہ یادی این جہادون پی کوم حتی توارت بالحجاب تردی چی پٹسول پا پردکی ویس غلول ویس غلول نو سشو دنا پناشو ردوها علی روا پسکی پا ما باندی ویرے ولی بیرے ولی اکم چی پناشو چی کلی راوستو فطفق مسحا بالسوق والاعناق نشوروشو پلاس راک کودو پا پندو او پا سٹنو دا سنو باندی دیری مینی نا پا دی سٹی والا لاس راک کودو پا دی پندو او چکم سڑے پاس مینی او پا دی خپلاسی مین راشی نم پا دقزی والا لاسو یا پا سٹ یا پا پندی باندی دیزی کی دویم تفسیر دا دی یو خدا دا کم چی واضح دا چی موکو چی لاسونے پا راک کودو یو دا دی بعض مفسرینی کئی ویدن چکل دا دے پا دی دقی که مسروپ شو پا دی آسونو که حتی توارت بالحجاب نو نور پت شو پا پردک وقت ما زگرو کنو نو نور سشو پت شو دا دن مونز لار مونز پاتی شو دا سد لیسا دا سونو دا لیسا فطفقا مسحم بسوق والعناق نو اچاره رواغستا او دا غوی غسطون او پنده ی پریکلی چی ردی دا لیسا زر اللہ دا ذکر نا غافل شما سیده چی باز غلط مفسرین دا تفسیر بیانی خدا بلد دی نوازیح دی یوا دوی مده چی کده دن موز باتی شیم دنو پا دیگی دا سونو سگونه دا دیگی دا سگونه دا وستنه چی دوڑی دیزان تا خود دا پکی لگیه
او منځو شو په اخر کې ډوډۍ ته خیرې کوي الله دې دا دې سي دې سي نو ولې دې ته خیرې کې داسې ته خپل دې پلیټ تا چولې شي دستا مخې ته راغلي دغه څنګه خو ته دا عادت جوړ کړل دې قصدن آمدن چې منځ په ټیم کې دې سکے ډوډۍ خوري او ستا ګناه ده. سليمان عليه السلام على فرض صحته كچت دا قسم برابر ای او دا غنه دا موز لیت شوی دا سونو دلیسا نو بیام گناه سونو تا شتیو دا نشت بلا خبر پا دی که دا چیز یعنی دا خود مال اسراف ته که یو کارو شوم بس وسو شو خود اغیب بدل که بیاغ مال طول ختمول دیکھ اسراف تے نو ظاہری دادا واللہ عالم چی دینا مطلب داری چی اغسی چلو کو دا مینی نئے پا غوی بندی لسون راک کو دو نو واقع دادا بلا وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَان او یقینا امتحان کرے منگ پا سلیمان علیہ السلام بانی والقينا على كرسيه جسدا او چولي ومنگ با كرسي داغ بانده وجوسا. سليمان عليه السلام بني الله لولو نعمات باچا يعني او دير سيو لور کرو پا دي زكيم يهوديان خبیسان دي سي خبری کئی چه بائی کی بیده بیده ده. سليمان عليه السلام واضح خبر آقا داری چی یو پیروی آقا قسم خورو دا پس یه حدیث کی ثابت تی چی سلیمان علیہ السلام وی چی زمان لسکم سل لاغا لسکم سل خزی او زمان دی پا اللہ قسمی چی زبط دی لسکم سل و خزو سر پا یوش پا کی ملاوی گا مو دا طول با یو مجاہد پیدا کی پا یوش پا کی با دا سو خزو سر ملاوی گا لسکم سل و خزو سر نوی خزیوی داغا دا کم ملگری جی یوی نمتنگ را گلی داغا سووی داغا لسکم سلوی خو انشاءاللہ تکی پکی وانای که اللہ ووڑوی نا بچی با دی بیدا کی داغا تکی تیر شو نو پیغمبرانو بانی مو یر راجی گنا پیغمبرانو بانی یر راجی ناغن انشاءاللہ یر شو چی یر شو نو دے ملاو شو را خوز سرا اگر طولو کی دی یوی بچے پیدا شو اغم نیمو نو آغا جسم روڑے شو والقین علی کرسی ہی جسد آغا جسم روڑے شو او سلیمان علیہ السلام تو پا کرسی بانی کی خوز دے چی دا پیدا شوید ثم ناب نو اغر او گرزید واللہ انتا آوی در زیگیز خطا شئے و مجموعہ انشاءاللہ تکے نووے لے ویلہ اگر زیدو منگتا اللہ ہوئی قال ویوی رب اغفر لی اے ربا اوبخما وحب لی ملکا اور اوبخما تباچائی لا ینبغی لی احد من بعدی چی مناسب نہیں دیسی اوتن دپارا ورست زمانا ناشتا باچه ایگر اللہ غلور کردیو او داغ دعا ہوا دا ما مخی دا خبر زکر کردیو مکسر وخو نشتیو او رزیم لگی دی عرضی کی تفصیل ام نشکر زکی داغ اول سر من تفصیل دیر کولی گیایو اول ما دا خبر بین کردیو پا مدخکاری بسورت علی عمران کی چی پیغمبران آغا دعا گانی غواری چی انسانی عقلی نمانی چی دا بسنگوش خدا دلیل لی پا دیمان چی دا غوی پا اللہ بانی اعتماد دیر وی دیسی باچائی را کچی را ہیچ چاہنے اللہ علاقہ شام باچائی ورک حدیث کی راجی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر پر منزل کی دلاستی سوکو لیکن سشی چرانی سی صحابہ کرام ہوتا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم منزل کی ہوئے ویو شیطان لی یوئے کوشیش کو چی پما بنی دامون سکی گڑ بڑ کی وی راو منی ہوئے او اسلامی کی دی چی ری مسیح نبوی پا دیستنو پوری تلم چی سار لی دا ما شمانان اموینی و دا مدینی والی وینی خوی بیارت رخپل رو را گا دعا را یاد شو چی اللہ دیسی باچائی را کچی ربل چا سرا نینو دا خبر خاص آگا تا پری خواد دا پیریانو دا می بیامی آگا پری خواد
إنك أنت الوهاب، يقين أنت بخشش وركونك يا بغير دوختنا وركونك. فسخرنا له ريح نتابيك لم داغد فارسي لي تجري بأمري جروان بوا داغ بحكم رخاء نرمى حيث أصاب كم زيت جبديتو تشرت ممتنا غسلي بولو. والشياطين كل بناء وغواص أو شيطانان هربا دي جوڑا انكي أو غوبي وانكي أبادياني بجوڑو لئے در پارا پيريانو وغواص أو غوبي بوالي در يابن میں قيمتي قيمتي كان رويستو. وآخرين مقرنين في الأصفاد أو نور كسان چیوزے بتڑلے شویو بزنزیرونو کی ناغ پیریان دیچے دا خبر بے نمانلہ ناغ تڑلے شویو بسکی بزنزیرونو کی هذا عطاؤنا دا ورکڑ دا زمنگا فمنن و احسان کوا او امسکی آئی راٹنگا کا بغیر حساب بغیر دا حسابنا مرزی دی لکہ چالت ورکے او کچھا لئے نورک. وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَا او یقیناً دلرا زمان سر خام خان اجدی والیو عام سر خنو اللہ وین اجدی ومات وحسن ما بوخیست زید وابسید سزید جنت اللہ بلے واقعہ روڑی حالتا اللہ ہوئے کہنا چی سبر کوا پیغمبر دے سوئے سبر کوا کرا نا مشرکانو بخبرو نا یواور دیو سابر بند واقعا. وَذْكُرْ عَبْدَنَا اَيُّوب او یاد کا بند زمنگا ایوب علیہ السلام اِذْ نَادَا رَبَّا کَلَچِ آوازُكُ وَاَخْبَلْ رَبْدَا أني مسني الشيطان بنصب وعذاب تيقين رسول دي مات شيطان مرز وتكليف دمال. أيوب عليه السلام في غنبرو أو أتل اسكال بالله بماري راوستيو أتل اسكال بمار بروتو دا پتہ بنیو ناشنہ امتحانو او بچی تک طول اللہ واغستو و مالی تیم واغستو غریب ہم شو بے بچو ہم شو او بیمار ہم شو اتل اس کالا بیماری او اللہ والا دا ہر سوا پس ورکڑی چکرے دا آغا سبر ولی تو قرآن دا دی واقعی دیر تفصیل ندی راوڑے او نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی واقعی دیر تفصیل بین کرے اسرائیلی روایاتو کی تفصیل شتی چاگا بے سند دی او باس بکی دا پیغمبرو بے دوی دا نو زمانگا قصہ گو مولیان سائبان چی شروع کی با قصہ بانی بے بریک نلگی چی سی بکی ہوئی اتل اسکالوی بیمار پروتو پا جسم کی چینجی ہوشو سو شو چینجی اسی اللہ پیغمبر سر دا مناسب دے جسم کی چینجی کی او سخابین تخیی چی پا جسم کی چنجیو شو خلکو رواغستو وی دیران تے غزار کو در منلو خبر ہے در منلو خبر ہے چا ایوب علیہ السلام پا دیران کی پروتو او خلکو پریخو او طولو پریخو در منلو خبر ہے چی دادے دمرا کمزور خاندانو دمرا بے نسبو دے چی طولو پریخو دو پسخت کی او یغیو چنجی دخیر تنولی دنو بے رواغستو کی خود جہاں دلتا دری زخت چی دا خبرو کی بزمگا خسرو نوش رب پئی خب جڑاش یارو کافر مولا دے ہوئی ظالم قصے اکر یا ظالم مولا دے کافر قصے اکر دا خبر سیدی کافر قصے اکر یعنی حیث سندی نشتی خود دی بازو دقا مقصدی چینا عوام سکم عوام پا جڑاکم بس دا عوامو دا جلول دا خود یومنٹ کار دے
د یو منټ خدای ساته کجړم چې دی وجړی دی متاثرې قرآن او حدیث ته متاثرې کده صحیح قصونه متاثرې کده دا خو ګوره یو دی دروغ وي عوام دی دوککړو ټول نغټه خبره به دی بیلی چا وکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بازوی خزلالو غریب بیا مزدوریانی کولې غریب بیا وي اختخر سوال خپل ورزل می ځخې سي تو به سند لري ټول به سند دي لند وکاله ونه کړل بیمار شو په کلونو بیمار پروتو اکثر سیرتونو علا تلس کالا بیانی اتلس کالا بیمار پروتو لدا واقع با بازو کتابونو کی رازیو نم ذکر کیگو ہو ذکر کیگی سیغه چی ہوئی انو بیا لگ پوشی چی بسی تنگی دلی خبرنا نا محدثینو یو اسطلاح دا وی دیسم یو حدیث ہوئی لکیگی ہاں دیسی هم یو حدیث ویلے کی گی چاہی کی دا دیدہ چی دیسی تکے ہوئی گیا نا محدثین چی دیسیم یو حدیث ویلے کی گی نبیا دا حدیث ولا ٹوا اگو رتا تا اشارہ اکڑا ہو کتا ہو خیارے وہ جوز اچھی نپوئی گی اگر پا اشارہ نکا اعلانون ہوتو کی تا تا پا خنیغ نگوری خوبا اس نپوئی گی وطراہم ینظرون علیکا وهم لا یبصرون تجھم بدو تب سبحان اللہ نہ سمرا لگا بری خبر پو ہے اگر پو ہے ابن رہے اچھا دبل زکی دے منگ سبق ہوئے کم وقت کے نہ جامعہ کی منگ سرے ہو کلاس کے ماں سر بدو نہ بدوانو کارونو خو ناشنے خود آگا دیر ناشنے ہو آگا بدو بے بدوانو کی بدو اور سبق بینے ہو دا تسبیح بزر اللہ سکے ہو دا تاوالی را تاوالی بے ذکر به دوبر په تیزه کو چې دو درې خوای کې کلاسونه به خبره وو خدای چې د ټولو سره محبت او ساده سره د ټولو د استادانو د شاګردانو الکانو ټولو خو نمنګ یو پیریډو د علم العروض عروض القافيه او د ګران علم دی د شاعرۍ د پاره د قافيه جوړول د عروض جوړول د ډېر ګران علم دی ما ته پته کړه دومره زغ خپل ځای دومره تنګ کړم چې ما وس لکه مو خو دین زده کوم دی چې د بګې ضرورت دا به سره بګې لازم وای سوال ته بیان کې ته یو ځکه خبره کې ته یو شعر جوړو غره په موضوع باندې ته په دې شعر خلک سم جوړي نه پاره به مونږ د تکړه تکړه لکان بینه پویدو نه دې غریب به سپو شو خو با واضح باندې نه پویدو داغه استاد خبر کوله ته داسې کته دي جناست دي داغه استاد دا مته دي لکه دا سبحان الله لکه نن ټول نزيات دې متوجه دا استاد مې شي دي کې سړي ته توجه کوي چې دته توجه وي دا هر استاد طریقه ده په درس کې مونږه هغه کس نه اکثر ته پوس کو چې ما ته پته دي جواب راکې دې ما سره دې کوم چې الله بخلي دي اخو الله بخلي یا استاد و در خبر کولا و کتوی و تولاش و والا و دی ایک دم آقای و اللہ اکم اصلی ایسی که استاد و تم ایران و منگو تم تو بیانچه دی سلی بینسی چلوش تو خواه اللہ اکبر و بی سلام و گرزون و استاد تی و منگ تی و سی چل خیر انشاءاللہ سب ما سز جغو کو سکنزلی مکلی سب بدر دیم و تاس و طول دیس ایران استاد و تی ایران بنی و چی تپا کراس که سبق ویلے کی گئو تا پا منزی وی شیخ دا کمی خبری چی تکے واللہ لازم چی زمان پا دی سر لپاسا تیری کی ستا پا یو خبر زدہ وہ سے پورے نیم پوش ایسی اتس سوے نوی ما سوچو کچھ ایسی میں قبلی تا مختی راشا اشراق دو منزولو کا یاد ساخ دو منزولو دو رکاتا پا کیو کا اشیخ دا خنداشی چو زب یادی خکڑی دیو سنسا پایده خود وی اوکڑا گیا را ایمایو جاسی مقبلی تبی مخته قبلی دیسی دا او دادا بدی خبرو زنو پوی صلات و دحای و دورکات بوکو اللہ با سواب مرکی او دا وقت با قیبتیش ندا باز خبر ما دقی بروا سنجی
نه چې ته ګوري نه ته وایي چې دې کس ډېر سخت متاثر دی زمانه اکثر دې په سکی په بل دنیا کې پروت دی نو د عوامو متاثر کول د خپل ځان دې باره کې ما خبره کول سید ته متاثر کول وړي عوام متاثر کې په سبندي ها په قران او حديث باندې په سوچ دین باندې په ګړو وړو هم متاثر کوه دا غزينه موږ خبره شروع کړه او چې دې حدیث ویل کیږي دي ویل کیږي دي نو ویل کیږي دي مطلب دا چې دا محدث دې طرف ته اشاره وکړه وی حدیث ګره دا چې ټنګې دې نه دې ته بل دغه وکي نور پسې مو غرزه او چې دې سی وی چې حدثنا سمعت قال منګه بیانو روى او دا قسم الفاظ ليش ان دي بخم مطمئن دي زك دي سوي صفا نو ولكي دي سي چيد ايوب عليه السلام خزي تجدين شيطان دا وسوسه چولوا چيت دي بروح شي خطبه د دي روحتي نسبت ما توكي او د مش شکل کې راغله ته وځه روح کو دي خبرې نه چي ايوب عليه السلام خبر شو غړي زیات خپه شو او خزي ته وځي ته دي خبر نه خدا سوکو دا شیطان غوالي د چي زمون تعلقات د الله سره قران کې نو یو خو په دي خپه شو نو الله ته دعا وکړه چې الله مرز او تکلیف مې ډیر شي او دوی نه چې قسم یې وخلو چې زبر د خزي سو دوری وامه سل دوری به وامه الله ورتوي اركض برجلك وبخبل خبباندي دازمك هذا مغتسل دا زيد الانبلو بارد وشراب يخدي او بدسكودي لغين يا اخي وبروج لازمك هنا ويدي من ولا مبوسك سبحان الله اغبل كل ديسي شو لك زوان سره دې جوړ شو مې چې خزر له خزر ته پوښ کې دلته یو بوډا او بیمار هغه کم ذکر یو دې زم ک او وهبنا لولا او ورکړو مونږه غتا کور ولدا هغه عمر کې ولا بچی بیا ورکړو به را ژوند دي کړو در لوي امتحان ومثلهم معهم او پشان داوی داوی سره رحمة منا دوجد رحمة زمنا وذكرى لأولي الألباب أو نسيت باراد خاوندان دا عقلنو وخذ بيدك ضغثا أو رواخ لبلا أسقبل سرجارو فاضرب بنوا باغي سرقبل خزا ولا تحنث او قسم ما توا ده طریقو ته خو الله ورته خو ان وجدنا صابرا یقینا مندلو منګه ډیر صابر نعم العبد خبندو انه اواب یقینا راو پسکی دونکو الله تا واذکر عبادنا ابراهیم او یاد که بندگان زمنگ ابراهیم علیہ السلام و اسحاق و یعقوب او اسحاق و یعقوب علیہم السلام اولی الایدی والابصار خاوندان دلاسون و دسترگو خاوندان دلاسون سو مطلب دی عمل بیکو او خاوندان دسترگو علم و سرو إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار يقينا منغا غوركري وغيب غوروالي سرا تياد والدكور رستن دي يعني دا انبياء الله پا يخاص فسر غوركري او اغا داو چي دوی باخرت دير يادو بخالصة ذكر الدار
یا دو به کور رستنه دیر آخرت پاره به سوچ کن وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا او یقیناً دوی زمان پنیز لمن المصطفین الاخیار خامخا دچان کریشو غورا خلکنو وَذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ او یاد کا اسماعیل وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ عَلَيْهِمُ السَّلَامِ وَكُلُّم مِّنَ الْأَخْيَارِ او دا طول دا غورا خلکنو هذا ذكر دا قرآن نسیتی وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآبٍ او یقیناً متقیان دا بار خامخا خیست زید ورگر زیدو دے جنات عدن جنتن دامیش والدی مفتحت لهم الابواب کولاوی کرشوی بی اغوی لرا دروازی متکئین فیہا تکیوون کی بی باغی کی یدعون فیہا بفاکیہا رغواری بباغی کی میوی کثیرت دیری و شراب و دسکو سامان و عندهم قاصرات الطرف او ددوی سر بی بندون کی نظر نوالا بندون کی نظر نوالا سمت لبدی یعنی خواندان نلوی بلچات نہیں کہتے لی یا در نظر حفاظت قوم کی ہو رہے اتراب امزول جنکی امزول بیدوی سر پا عمر کی او الک در جنین الکون اغسطے ہی چی یا امزول یا تی جنی کشری خلق کشری چی دی عمر تنیج دی او چی کلا در یو بکیم عمر دیر زیاد چی نو آغا خون و تا نمیلوی کم چی آغا انسانو تا ملوی چی لگوی عمرون یو بلتا نیجدی نو زکر اللہوی چی دوی با پا جنت کی بای و تا دوی عمرون با آغا یو شاینی دوی با مزولی مزولی جنکی با اللہ دوی لورکی هذا ما توعدون لیوم الحساب دا آغا دی چی وعده کی تاسو سراد پار دورز دیساب ان هذا لرزقنا يقينا دازمن رزق دي ما له من نفاد نشتي دي لرا ختمي دا الله دا رزق من وركوز من رزق الله يا ختمي هنا هذا دي توم سوچك الله دا بلا خبر تمكم ديكم لك سوچك سدا وَإِنَّ لِلطَّاغِينَ لَشَرَّ مَآبٍ او یقیناً نسر کشانو دبارا بزید ورگرزی دو دے جہنم چی جہنم دے یصلونا ننوزی باغیتا فبئس المیاد نبزید آرام دے هذا دا فلیذوقو حمیم وغساق نودی سکی دی لرا حمیم گرم و بدی و غساق و نیو نو ندی گرم و با جہنمی انس کی او نور و نیو نو ندی کم دا جہنمی انس نبی اغب اس کیو لیا دو باللہ و آخر من شکله ازواج او نور عذاب ندی فشان ددی قسم قسم زمان الحمدللہ پا دی باندی تفصیلی بینونی جہنم عذابونا اگر واو رئی نال دماغ طول کوشش مکڑے دی چی دا قرآن ناغایتونا اگر مرا جمع کری کم کی چی دا عذاب تذکر شیر و دا رسول سم دا حدیثونونا هذا فوج مقتعم معکم دا یا وڈل دا ننوتن کی دا تاسو سرا جہنم تبا مشران مخ کی تلی او کشران خوب ورست ورزی نو کل چی دا کشران ورننوزی نو ملائک با دی مشرانو تاوی هذا فوج مقتحم معاکم دا یو دل دا چی دوم ننواتون کی دی چا سرا استاسو سرا
لا مرحبا بهم ندي خوشالي دوي دبارة يا ندي مرحبا دوي دبارة إنهم صالوا النار يقينا دوي داخل دنك دي ورتا مشاران بوي وركي كودير بسدرا ولي ندي بخيري وندي خوشالي اسم جهنم تراد قالوا بويك شرات بل أنتم بل كتاسو لا مرحبا بكم خوشالي نشتي تاسو لرا بل كتاسو لبارد خوشالي ومرحبا وبخيرني أنتم قدمتموه لنا تاسو را مخي كده دي دا عذاب زمن دبارا ستاسو دلا سمو لارو جهنم فبئس القرار نبت زيد وسيدو دي قالوا ويبدوي ربنا يربى زمنك من قدم لنا هذا چاچي مخي كده دي من تدا عذاب فزدوا عذابا ضعفا في النار نزيات كاغل رعزاب دو چند بوركي وقالوا اوي بدوي ما لنا لا نرى رجالا سوجد من لرا چنين سري كنا نعدهم من الأشرار تشمار البمنگا دا شرياننا چابو تا شريانوي باطل پرستو جهنميانو نیکانو خلقو تبه شريان وفساد يانوي نن سبا مروي دا شر وفساد طول چا جوڑ کلے داوی دی علماء جوڑ کلے او که پیشو سے تمڑکی نو دیکھ بدا چا لاسی دیکھ بدا علم لاسی دیندار خلقو بگلازم لاسی علم نماف کئی دیندار خلق نماف کئی نور کار سو شاگئی اس خبر اندر خو کتا معمولی ورقی مالا دی گیری تدیو گورو دی علم تدیو گورو خد تو ایت کلمه دی ندوی لگا سنگا کلمه خو جی منگوی لگا نچتا کلمه ویلی مولی سے من کلمه ویلی تام کلمه ویلی گیر والم کلمه ویلی ولی استاد پارا بکیس خاص رعایت راغلی چی تکوا تانتا پوسنے کی بلکہ اگل اتانا پا دی که غور دی چی یو نیکی دیر کڑی دا آغس دا گیر پرے خواد دی نرخو مسلمان که معمولی خبری دا تسو کی او دویتی چی سو ویم دی بی دینو تا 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 ولی منگ سے دغخ کاروس کافران دی دغخ کاروس منگم پویو پا دین بان نو چی دی چی سور و شن چی پا دی خبر باندی نبی خود تا بخپل منی چی دا کلمه و دا حرس من یوزی ویلی یو شانم ویلی نبی دا غد پار جی سلی اقتصد دا پارم تی جهنمیان وی وی چی شو آقا کسان چی منگ بوتا فسادیان وی اتخذناهم سخریا اینی ولی و منگ آغوی پتو بانده امزاغت عنهم الابصار یا کاغا شوی دی داوینا نظرنا زمنگا یا خو منگ خاندل پا غو پر ایسی لارو جنت تاو یا زمنگ نظرنا سدی کاغی شوید جہنم کی دیخو منگے نینو ان ذالک لحق یقینا دا خامخا حق دا دا حق خبری دی حق دا سیشے تخاصم اہل النار جگڑا دور والو دینا بعد سورة الاحقاف کولاو کی شپگیشتہ مسیح پارا جی شروع کی یہ سورة الاحقاف سورة الاحقاف شپگیشتہ مسیح پارا کی دے اور پس سورة الاحقاف کی آیت نمبر دیار لسم کولاو امکو کچانی کولاو کڑے جی مرستہ وصلو کو کولاو کو سورة الاحقاف واضح ہے پا دیکھم اللہ سبحانہ وتعالی مشرکان اسرا پا دی موضوع باندی خبر کردی دا چی دوی دا پیغمبر نمانی اللہ وتعالی پیغمبر حقانیت ثابت کردی اور تیرشو امتون واقعات
دا اخرنی صورتونه چې کم دی د سومره چې کته راځي به پینځل سپارونه چې واوړي چې کته راځي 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 نو به په اخر کې اکثر د دې صورتونو موضوع هغه دغه د توحید دا موضوع ده، قیامت تذکره ده، د تیر شوي قومونو امتونو واقعین هغه واضح ی بعض ځایونه موږ باید ګورو ځای کېدای شي چې احکام پکې کېدای شي یا سړی پکې سوچ کې نو راویستی شي تې نه هغه ځي کې خبره کوو. نور د صورت واضح دی، صورت الاحقاف خصوصا دا ښه واضح صورت دی او د دې سوچو پیل الحمدلله مونږ تفسیر هم کړی، بلکې د بوزه کې چې زه کوم درسونه کوم پای کې تفصیلي د دې صورت الاحقاف تفسیر شوی دی په څلورو درسونو کې، نو ډېر تفصیل دپاره بیا هغه واورئ. په دې دیارلسم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی د هغه مؤمنانو تذکره کړې ده چې هغوی په دې دین باندې کلک پاتې شوي. نو الله وی بسم الله الرحمن الرحیم ان الذين قالوا ربنا الله يقينا كسان چوي رب زمن گالادي رب زمن گالادي صرف خله نه وي بلکې دغه عقیده ده او دغه عمل له دا خبر موږ مخکې ذکر کړی ده چې په ایمان کې یو څو خبرو ته ضرورت ده، کمی کمی خبرې ها ها اقرار باللسان وتصديق بالقلب وعمل بالجوارح. تدري خبري بك لازم دي فجب اقرار فزلك تصديق فاندامون بندي عمل او شيء يولي تلك لانو ايمان دي طول دلي وليش او دي موسى دا هم خبرة يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية په عبادت سره ایمان ډیریږي او په ګناه سره کمیږي، دا زموږ عقیده ده الحمدلله. نو دې خلکو صرف دا نه دي ویلي چې الله دی، الله دی وخلا په زړه کې په اندامونو عمل کړی. ثم استقاموا بیا کلک پاتې شو په دې باندې، استقامت د الله په دین باندې. زما په دې باندې بیانونه دي الحمدلله دو دي، هغه واورئ اسباب اسه خبرې چې دلس انسان کې استقامت راځي. اول انسان کلک نشي پاتې کېدی، تاسو لیدلي کنه ډېر خلک جذباتیان دي اوس خصوصا د روجې د مسلمانان، دا خو ډېر زیات دي. بیا نو د دوی عمل د قرآن تلاوت وکړو بیا څه شو؟ ختم. استقامت شتي نشتي، تهجد وکړو ختم، د رسول الله راغې بیا څه شو؟ ختم. دا استقامت نشتي، غټ نعمت، غټ نعمت چې الله سبحانه وتعالی د انسانانو له ورکوي. نو په هغو غټو نعمتونو کې یو غټ نعمت دا دی چې تا په دې خپل دین باندې کلک، ځکه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی او خپل لوری ولیده چې هغه دومره اذکار کوي او دومره موس کوي چې څه شی جوړن کړی دی، پړی جوړن کړی دی، پړی جوړن کړی دی. نو رسول صاحب چې کله کور ته راغی ته پوسی وکړو دا د پلانې بیبي دی، د هغې پړی جوړن کړی چې کله ستړي شي بیا دا ونیسي. نو رسول صاحب ورته وی مه صبر وکوئ، دومره عبادت هم مه کوو چې ځان ستړی کوي. فإن الله لا يمل، الله ورب ثواب ورکول نستړی کی تاسو بستړی شی وره. نو عبادت چې کې لګي کو خو سر مسلسل کو، دا جذباتي عبادت ده نه، جذباتي عبادت نه. د دې بازو دا چپای زونته کې چپر راشي سورج برابرې بیا سي به جیوی نه کړو، او اکثر دا الله دې بم پر دې راوچی دا چپایی زغنده که چی دوی را اکثر دا هدایتو ملا واخلی. ما یو کس سیو پیرتلما مخی چی من کل سبق وی
نو اداري ولا دا انعام راکړو چې وي چې سوق په امتحانونو کې اولنې دویم دریم راشي دغه کسان به په چکر باندې ځي ابهات او حایل ته او دغه ځایونو ته نو هغه زما نوم پکې و نو موږ سره یو کس مشر کړی و په دې رحله باندې هغه ښکلې ږیره خو سم سخ موږ به خندا ته هم نه پرېښود چې چا به خندل و اتق الله لکه موږ چې دا په څه بلا اوړېدلي وو چکر خودی سے خون کی سڑے بکی لیکن وہ خان دی گئے شب بولا گئی اگر دا غیر نظر کے نو خمون کو پسلے کی تیم ہوئے چی سبحان اللہ دیسی دینداری با پمن کی سنگ رائزی واللہ چی دی سوچ کے بو او من دی ملگرو بے اوبر سر خبر کوری چی دیسی دینداری دا وز دینداری دا گو رہا چی معمولی با من رقیدو اگر بے وقت مزائے کوئے قرآن ہوئے حدیث ہوئے دا څه قصه جوړه کړې دلته ولاړ یې خو نه یعنی هغه چکر په نوم چکر خو لګه اړخ ته یې نه پرېښود بیا واپس راغلو بیا هغه کس وروسته سره بیا ملاقات نه و شوی یو کال که دوه کاله بعد زه بیا علاقې ته ورغلم یو ملګري پسې یو کس زما په خوا تېر شو امیر یې غاړې ته اچولی و ویښتې و غټ غټ او هغه نیم شټ یې اچولی و هغه هغه دغه چې ښکاري مټې او جنګې لاندې اچولی و چې ما وڅوکو سترګې مې پلیس لګې خوږې شو لکه ما چېرته لیدلی بیا مې سوچ کړو چې دا څوک دی دا څوک دی سلام یې مو نه کوي چې تېر شو بیا زما هغه ملګری راغی هغه ما ربی و ما دسې اوس یو کس لاړ دغه وي څوک ما ته راځي اوس ورځو دسې ورلو ما هغه هلک روان دی دا څوک دی ما ته ما دسې ښکاري لکه ما چې لیدلی وایي دا هغه دی کې نه هغه ریحله کې چې موږ سره و مالکی ته ګپ لګې وي په الله ته قسم خورم چې دا قدې ګیره یې لرې کړې ده وایي دین یې هم پرېښودې وایي ټول ورځ دغه شراب څکې او نشې کوي په دې لارو کې کته ځي او بره ځي وایي د ده په دینداري کې چلو دینداري کې چلو چل الله چا سره ظلم نه کوي دینداري کې چلو بل چپیزو چپه پیراله وي دغه وخت کې دیندار او بیا په آخره کې دغه حال و ویرېږئ د الله نه عمل کوي او همیشه یې کوئ ګورئ د دې اعمالو نه چې ورو ورو لاس وینځئ که نه نو یو ورځ به د ډېرو غټو خبرو نه لاس وینځئ ګورئ مه پرېږدې عمل کوشش کوئ په هغې باندې د مداومت اصل شي دوام دی ګورئ اصل څه شي دوام دی چې تا له مرګ په دغه وخت کې راشي په دغه عمل کې په دغه کیفیت کې نه لوی ثم استقاموا بیا کلک پاتې شو په دې باندې فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نو نه به یې سیره په دوی باندې او نه به دوی غمجن کیږي اولئك اصحاب الجنه دغه کسان جنت والدي خالدین فیها همیشه بی باغی کی جزاء بما کانو یعملون بدل دا پا وجه دا غاملونو چی دوی بکول و سرین بعد اللہ سبحانه وتعالی دا انسانانو دو قسمون بینی یو نیک عمل بچه دی او دویم بد عمل بچه دی خدا تو صورت گره منگه ده دی روان آیت دو ده پار شروع کچی دی که و مسئله ده فقهی و حکم ده اغتی ثابتی ووصینا الانسان بوالدی حسنا ووصینا الانسان بوالدی احسانا او مضبوط حکم کړی منګه انسان ته په مور او پلار د سره د احسان کولو اول کې ترغیب بیان شو انسان ته نصیحت شوی دی چې د مور پلار سره څه کوه احسان کوه ښېګڼه ورسره کوه ښه سلوک ورسره کوه نو مور یې پکې خاص کړه مور بیا ډېره کمزوري ده
حملته أمه كرها وشت كلاو دي مور دادا بتكليف وشت كلاو بخيتك كرها ووضعته كرها زيغ وليدي بتكليف كرها مطلب داري يو شيخ وخ دي اخوخي من تكليف وركي خوخ دي اخوخي من تكليف وركي سبحان الله تخزي دا خوخ دي بچه موش خو تكليف ولا دي وركي جيب دا دي اندازة سرب اغا زنانة لگو ليش الله يمور دي گرزوله نها مياشت تكليف سلي گرزوله لأنها ماشي جدي مورتا كم تكليفي كما سخت دي تيري دا اكثر دي على كانو تيما زي مديش كاركور هزا دلتا بيور البني اغا پرشتكي بال ملاوي او عالي چي بلو بي كي پرشتكي ني اسپا كون تكي دا غا بال الو داو بدي خيط پوري وطلو او يواب تا دير ني يواب تا د دې بل سره به ګرځو د دې سره به دسمات کوو د دې سره به لامبو د دې سره به منځونه راځو د دې سره به درسونه کوو د دې سره به مزدوري م کوو اوبه کي ه نشي کول سي شی بل سي شی ای خو د سره وزني نه او باید دا ماشوم چې نه همېشه د مور په دې خېټه او د هغې سره دا هغه خپل د ژوند هغه نظام یې ودرولی نه دی بلکې هغه ورسره جاري ساتي بیا د پیدایش هغه تکلیف و وضعته کرها نو د نهو میاشتو هغه تکلیف د دې ښځې نه هیر شي په دې تکلیف سره چې کوم وخت کې د ماشوم پیدا کی نو چې یو زنانه ته دومره په تکلیف سره ګرځولی په خیټه کې او بیا دومره په تکلیف سره ته پیدا شوی او هغې له دې دومره تکلیف ورکړی نو حقدار د دې نه ده چې تو سره ښه وکړي الله څه وایي وحمله وفصاله 30 شهرا او پورتك ولددا او د سنين بريك ولددا ديرش مياشتي دي د دې لپاره ما دا صورت شروع کو جدا زیب کی د دین علماء او مسله ثابته او دا ما مخکې بیان کړی په صورت النساء کې عفوا بسورة البقرة والوالدات يرضعن أولادهن أغزك من خبرك كده دا وش ديرش مياشتي ذكر كده نو دا دينا مفسرين دا خبر اللي كده دا چي دا آيات دليل لي چي دا حمل دا طولنا كما مداغش بق مياشتي دا ذكر چي والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين دو كالا ما شون لپي ورکي نو دو كالا سو مشتي شوي سليرش شفق وصل نوري ورق وصو شوي ديرش نو دا شوي 30 شهرا كم سكم مدت دا شفق مشتي شو غالبا او عامة طريقة نها مشتي او نادرا كيديش تبرا لارش ما توصل خبر ذكر كليو سيرت کې بعض علما ذکر دي چې د مور په خېټه کې 2 کاله تیر کړي بعضو پکې 4 کاله تیر کړي 4 کاله د مور په خېټه کې پاتې شي نو کېدی شي دا خو داسې دي نادرن بالکل کم کی عام چې کوم هغه نه میاشت او کتم کی لکه د شپږو نه د څه په منځ کې انه په منځ کې دم اکثر ما شوم دغه وخت کې پیدا شي بل مسله دي چې تیور کولو ټیم هغه 2 کاله دی هم په دې 2 کاله کې حرمت ثابتېږي چې 2 کاله نه بری نو حرمت نه ثابتېږي نسب نه ثابتېږي لکه څنګه چې رضاعت هغه مسله موږ بیان کړې بل مسله مور پلار له جایز دي چې هغوی مشورې نه بعد او دواړه پرې راځي او ماشوم ته بګي نقصان نه او ماشوم د پيو نه پرې کې د 2 کالو نه مخکي خو دا شرطونه دي چې ښځه او خاون سي راځي او ماشوم ته بګي نقصان نه
دویم خبره ماشوم ماشوم لدغه پي ورکول لکم چې په دې سٹورونو کې ملاويږي نو دام جایز دي خو په شرط دي چې خاون هغه پی راځي او الک ته پکې ماشوم ته پکې نقصان نه. بله خبره یو ماشوم دو کالونه بره دی دله پی ورکولی شي که نه شي؟ ولې دغه جواب دی جواب دی جواب ورکوي چې ښه مضبوط جواب هغه مال چې جواب راکړي کولی شي ولې بیا غلی شي نه شي کولی ولې بیا غلی شي نو چې کومه خبره وکړي هغې بیا مرسته کولی خپلې خبرې دغه جواب دغه دی چې ورکولی شي فایده ولا نه ورکوي دا دوه کاله الله دې دپاره نه دي خولی چې دوه کاله نه بعد حرام دي خو دا دوه کاله دې دپاره خولی چې دغه دوه کاله ماشوم دې پیو ته ضرورت لري نور خوراک نه کوي چې کله د دې نه بره شي او یو مور د قلارې نه کو ماشوم درې کالو دی ولا ورکوي پیو ورکوي دی ولا خو ماشوم ته دې فایده فائدہ نہیں دغه ټینګ بیا غته د عام خوراک نه فائدہ لري حتى اذا بلوا شد تر دې چې کله ورسیږي ځواني ته ځواني ته څوک ورسیږي ماشوم کم ماشوم پوښ چې کتي وای لوي شه له کوم یو مونږ دوه کسان ذکر کړل کم چې نیک عمل لري هغه نیک عمل ما شوم دي حتی اذا بلغ شد او تر دې چې ورسېږي ځواني ته وبلغ 40 سنه او ورسېږي سلويختو کالو ته سلويخت کاله خاص کړو وجه دا غي داده سلویخ کالو په عمر کې چې تاکي کم خوی پاتې شو دا وروسته نه بدلی او د سلویخ تو کالو نه مخکې خوی پاتې شو دا بدلی وروسته نه بدلی بل سلویخ کالو کې انسان د دماغ دا په یو ځای ودری او دقت ځواني وي سلویخ تو کالو بوري دا څه ده د ځواني نه خو به د ځواني مقسم دي د ځواني څه دي مقسم نه هغه ځوان چې دا تدیر شو کالو دی او هغه ځوان چې دا تلسو کالو دی دواړو کې فرق شته که نه شته ځمکه اسمان فرق پکې دی دی خو بهویه ته دېر شواله چې زه قیامه خو دا خو د هغه خبره نور عامه خبره خو د ځمکه اسمان فرق دی کوم شل کاله منځ کې فرق دی شل کال او څومره چې دا څومره چې ژوند تیریږي په بدن باندې اثر پرې وځي دا سلویخ کاله نه سلویخ کاله د دینه چې به بره شوې که نه بس تا د تلی والی کېږي انسانه مرګ را روان دی امام شعبي رحمه الله به دا خبره کوله وي سلویختو کالو ته چې ورسېږي د ده سره د الله معامله سخته شي ولې ورسره معامله سخته شي بس تینو نور با سکی دی دیر مگو چی دی بالغ شده سو کالو پینزه لسو کالو نو سو کالی تیر کرو پینزیش کالی تیر کرو دیلا پو نشو دیلا زیل را نگه مطلب دانه لی چیلی نور صلی اللہ حساب کتاب نکی دی سنتا سو دقا پایده تی واخ لیو چې امام شعبی ویلی چې نور سره حساب کتاب نه کی حساب کتاب هر هغه چا سره دی چې هغه بالغ شي امام شعبی وی خو د دوی سره معامله د الله به جدا ده چې سلویختو کالو ته رسېدلی د دوی سره بیا معامله ډېره سخته ده دوی سره حساب کتاب بیا ډېر دروند دی الله دې موږ له توفیق راکړي د برکتي ژوند تېرولو الله سبحانه وتعالی دې زموږ په ژوند کې برکت واچوي خدای نیک عمل چې کله دغه عمر ته ورسي نو دې څه وایي دماغ یې پزی شو هر څه پزی شو
الله اکبر ده په نیک عمل او بد عمل کې فرق ده. بد عمل چې دی عمر ته ورسی نو سوی مور پلار وی چا سره دی زما سره دی مور پلار زما سره ځای ساتم اوس او وخت په وخت مور پلار ته ویل ته په زور کېږي نه مور پلار ته یو تاسو یو تاسو ماله نه شوی په پیسو ماله نه شوی په علاجونو او دا خبرې به ورته کوي او چې دغه مور ورته ووایي چې دیرش میاشتې خو دلته الله ذکر کړی دی هغه نور حساب د سره لانه کوم دي دیرش میاشتې حساب کو راځه او پلار ورته ووایي چې دغه چې ما ساتلی دا خرچې چې ما کړې راځه دغه حساب کو. یو سړی مور پلار باندې خرچه نه کوي دا زیاتې دی یو سړی خرچه کوي او زباتی او بیزته کوي د دغې نه غټ زیاتې دی د دغې نه غټ زیاتې دی مور پر بیزتی او سپکاوی خو نیک عمل انسان چې کله دې څلوېښتو کالو ته ورسي نو په دې ژوند کې هغه ویډیو وچلوي په دماغو کې ویډیو د څه وچلوي د ژوند ویډیو وچلی په دماغو کې چې زه وخت اس نو مهلته علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا اسم نومه زمونږ د پلار واده وکړو د دې مور سره د دوی یو رشته جوړه شوه بیا د پلار د ملا نه یو کنکشن لاړو د مور رحم ته په هغې کې زه جوړ شوم دې دنیا ته رالمه دیرش میاشتې ما د مور په دغه ځای کې ستړې کړې ده پلار مې ستړی کړی دی بیا د هغې نه بس سبقونه بیا د دومره لویده او بیا واده او بیا بچي او دا غټه قصه نن وګوره څلوېښت کاله زما عمر دی ویډیو یې وچلوله مختصر چې څنګه یې دا ویډیو وچلوله د خولې نه ووتو قال وی ربي اوزعني يا رب زما توفيق راك ما انت ان اشكر نعمتك چی شکر ادا کم ستا د نعمتونو التي انعمت علی هغه نعمتونه چې را کړی دي تا ما ته وعلی والدی او مور او پلار زما ته وان اعمل صالحا ترضا او توفیق راکه چې عمل وکم نیک چې ته خوښېږه دا هم خبره وس دې څه ورته ډېر عملونه رزان نه جوړ کمه نیک خو الله خوخی دا سوال دی سوال دا چې الله خوخی کنه نو یلا توفیق راکې د نیک عمل کم عمل چې ته خوخی ترضا واصلح لي في ذريتي او نیک کمال را په اولاد زما کې یا واصلح لي في ذريتي او نیکی پرید زما په بچو کې ګوره دي سي ولي چې زما بچی نیک عمل کا نوې د نیک عمل زما په بچو کې پرید سوال کې به سم سوال کو د الله نه دغه چې دي سي کریم رب نه کې دغه پراخه خزاني دي یا الله زما دی یوز ویله هدایت ورکو یا الله یو پر خطه ایت او هم سید له هدایت ورکو نا دی دعا تو گورا پرید زما بچو کی هدایت مطلب داره چې الله زما بچی دا غوی بچی دا غوی بچی او راتلون که چی سمرا نسل دی یا الله طول نیکا ملکا فی ذریتی فی تکه دا فیده ورکی د الله نه غواړي او پای کوم بخل کې سره انسان نه خو نه غواړي خو د انسان نه چې غواړي انسان خپه کی بیا موږ ته وایو چې انسان نه غواړي نو بیا څه کوو لګه گزاره کوا انسان نه ډیر مخ غواړه ک بریک لګولې شي ولګوا بالکل نشي غوښته مخ غواړه انسان ډیر ناشنا دی خو د الله نه چې غواړي بیا خو واجی نه ولیدو دغه سوی سلام علیه السلام يا الذي شبك لا ينبغي لأحد من بعدي زمان بعد أي تشاسر أني دي سي بيد الله نوار
اني تبت اليك يقينا ما توب واستدتاتا واني من المسلمين او يقينا زيمدتا بدارنا. لا الدرس ولا قدو لكي جمع ذكر منزل ما بدرسني زمان سكارت. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا داك ساندي جي قبلو من قداغوي نخيستا غاملو نجاغوي كريدي ونتجاوز عن سيئاتهم أو مخلو دقناونو داغوينا في أصحاب الجنة دوي بي بجنت والوكي وعد الصدق وعد دار اشتنوالي الذي كانوا يوعدون هغجر دوي سربي وعد كدا. ودوب قسم كافر زوي الله بني من نرولون كزوي الله دغهل بني والذي قال لوالدي هاكس چوي بخبل مور او بلارتا افل لكما افسوس دي بتا سدوانو اتعيدانني اي رويتا سما ان اخرج دين جزبر او استيشم دا قبرنا وقد خلت القرون من قبلي او حال دا چتيري شوي دي پيڑي مخي زمانا خوي تفسوي جي مو بلا رو تسوی ایمان رو لوگا اللہ با دی بیارا پاسی ری قبر و بے خاندلوی افسوس دے پتا سقم اقلانی ایتا سو اللہ با ما بیارا پاسی و دا دور قومون جی تیر شویدی کم یو بگیرا پاسی و هما یستغیثان اللہ او غدوانو مرستغوخت دلانا دا اہم پوائنٹ تھی مرستغوال دا بچو پا تربیت کی دا چانا اللہ نمگا اکثر مرسل دے چکی ہے دلوڑ لگوارو بلشیم لیدے لینے دے دقیقا زمان زین کی پرے ہوتے تربیت تیوشی نوم دے اگو حل تکور من نیبا پختا نوے بینور قومونو پا نسمت اللہ کوری ستورے والے جنتی کٹے لے ویدا والے جرائی سار کی گئے نا نو بس وہی ہوئی لینور قومونو بچو تسا نوے مسید امنگ افراد و تفرید دوانو خلاب خب بچی وحل تکول پا مخ لدی سن نتیجه روشی منگ لدلی ندی طول عمر لدالک دغا دغشانی و دغا گرزی نده دینی شی و نده نده ساد دینی شی گرزی کتا جیو برزی اگه دومر والا دومر چا اگه دماغی ولا اگه دماغی ولا بند کردی دی بلکل نبیا اوز دغا بچی و شده دماغی چی بندی ہاں ندے بس کئی اگوی لبم دماغ بندے کنا ترتیب دے روان دے نا دب بچوں پر تربیت کی با اخیارتوب نکار اخلی کمزی کی چھے وحل مناسب دی وحلو کا خوچی نقصانی نی او کمزی کی یر پکار دا وی یر و کمزی کی گب شب تزورت تے ولگو سر گب شب یعنی ہر زی سر لکل مقام مقال ہر زی پار اخپل خبر ہے صرف یو سسٹم ہونے ہی ٹول کر کم زی کیوں وَهُمَا يَسْتَغِيثَانِ اللَّهِ وَهُمْ رَسْتَ وَخْتَدَ اللَّهَنَا نو دعا گانی غوالد اللَّهَنَا وَيَا اللَّهَ زَمَا بَچُوتَ هِدَيَتُ وَإِلَكَ آمِن دَتَوِ حَلَاكْشِ ایمان رَوْلَ اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقُّ يقينا وعد الله حقا فيقول ما هذا الا ساطير الاولين ناغوي نديدا مگر قصيد بخانودي اولئك الذين حق عليهم القول داك ساندي تسابت شويد بدوي باندي فيصل العذاب في امم ننوزي بباغ امتنكي قد خلت من قبلهم تتير شويد مخيد دوينا من الجن والإنس دبيريان وديسانانونا إنهم كانوا خاسرين
يقينا ديو تاوانيا ولكل درجات مما عملوا او ده هر چا د پاره درجی دی د وجه دا غاملونو نه چې هغوی کړي دي وليوفيهم اعمالهم او چې پوره ورکړي دوی ته بدله د عملونو د دوی وهم لا يظلمون او دوی باندې به ظلم نه کیږي ويوم يعرض الذين كفروا على النار او بكم ورجبا پیش کریشی کافران باور باندی اذهبتم طیباتکم او بولیشی اغویتا تاسو ختمی کری دی مزیز تاسو فی حیاتکم الدنیا پا جوند دنیا استاسو کی واستمتعتم بیا او فایدیم و اغستی دی باغی سرام فالیوم تجزون عذاب اللون نن با بدل درکڑے کی تاسو تا دا عذاب دا زلت بما کنتم فسبب دا دی چی وی تاسو تستکبیرون فی الارد چی لوی با مکولا بزمک کی بغیر الحق بنا حقا سرا و بما کنتم تفسقون او با دی وجہ چی تاسو بنا فرمانی کولا واذكر اخا عاد او یاد کدوی درور د عادیانو هود علیہ السلام واقعی روڑی دا واقعی منگا سورة العراف کی ذکر کردی ہو خودلتا پکی بعض خبری پکی اضافہ کردی دیری دی تفصیل لے لگ نو دی ترجمہ بوکو اذ انذر قومه بالاحقاف کل جاغ ویروخ بالقوم پاحقا فلاقکی وقد خلت النذر من بین یدی ومن خلفی او یقینا تیر شوی دیر ورکون کی مخ کی داغنا ورست داغنا اللہ تعبدو الا اللہ پا دی خبر چی بندگی مکوی سوا دلانا دیچا إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم يقينا زيري قم بتاسو باندي دا عذاب دور زيلوينا قالوا يا غوي أجئتنا يراغليت منتا لتافكنا عن آلهتنا لذين بارا چواري منقد معبودان اخبلنا فأتنا بما تعيدنا نراول منگ دا غازاب چیتا یتا پیارے منگا ان کنت من الصادقین کیتا دا رشتنونا قال انما العلم عند اللہ او یا غیقینا علم دا عذاب خدا اللہ سردے او بلغکم ما ارسلت به او رسومتا ستاغسا چرا لے گلے شویم تاسو تباغی باندی ولیکنی اراکم قوما تجالون مگر زینم تاسو یو قوم چی جائلانی ای فلما رأو عارضا نو هر کل چی ولد دوی عذاب لن وریز مستقبل اودیتیم چی مخام اخرات لنگی و میداننو ددوئی دا عادیانو باندی اللہ دری کالا باران من کڑو سو کالا دری کالا دی عذاب نمخ کی او ایک دم تک کتور وریز را لپاسمانو نو کی را روانا وزیوی تربت اللہ وی کل چی دی ولی دا پلن وریز مستقبل او دیتیم چی را روانا وزیوی دی میدانونو تا دوی دی کورونو تا قالوا يا وي هذا عارض ممطرنا داور يزد جباران كون كده بمن باندي سخو شالش بل هو ما استعجلتم به ولشو بل كده خوا غشيدي چي بتا دي سرا وختو تاسو دا سيشي عذاب ريح فيها عذاب أليم سليدا
چی بدی عذاب دردناک دے تدمر كل شيء بأمر ربها هلاك هرشه وحكم درب ددي فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم نسباك دي چنلي دل كيدل مگر كورونا ددوي بالكل ركش سير باغ كورونا خاردو انسان انت ختمش كذلك نجزي القوم المجرمين دغشان سزاور كومنگا قوم مجرمانتا ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه او يقينا طاقت وركره ومنگا غويدا باغسي زنوكي چی طاقت ندے درکڑے منگ دا زدا باغی گی خطاب چاہتا دے مکی مشرکین ہوتا قریش ہوتا طول کافران ہوتا چی دا ہوئی سر گورے طاقت سازو نزیاد وجعلنا لهم سمعا وابصارا وافئدا او گرزولی و منگا غوی للا وگنا استرگی او زلنا فما اغنى عنهم سمعهم نفايد ورنك داغوي تغوغون داغوي ولا ابصارهم او نسترق داغوي ولا افئدتهم او نزرون داغوي من شيء اسفايدا اذ كانوا يجحدون بايات الله كالتي هواغوي تنكار بكو دايتنو دالا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون او را غير كلا غوي هغسا تي هواغوي تي باغي بوري باي طوغي كولي سي شو ها عذاب دالا دايتنو خوازيه دي كنا كنبويه بدازو ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى أو يقينا تباكري دي منغا غير شابير استاسونا دير كلي غير شابير الله منغ دير كلي تباكري دام الله قريش توي مكي مشركان توي جي دوني برت واخلي وصرفنا الآيات او قسم قسم بان كرير من غايتنا لعلهم يرجعون تدير بارا تدير او غرزي حقتا فلولا نصرهم الذين اتخذوا نولي مدد ونكدد اسراء كسان جدويني ولدي من دون الله سوى دلانا قربانا دفارد نجدي كيدو آلها معبودان چی شو اللہ ویغا معبودان چی دوی بوتا را مدد شوی چی شو آغا کانی چی شو آغا ونی چی شو آغا پیران چی شو آغا باباگان دوی چی وی پا سختا کی دوی زمان پا کار رازی اللہ وی کم دی اخو راک کارنشو پا وقتی کل چی با دوی بندی عذاب را بل ضلوا عنهم بل كوركشوا ددوينا وذلك يفكم او دا دروغ ددوي دروغ زكا خوي بطونا لئي لكن كرشتيا دا الله سر شريك كنو دي تيم كبا راغلية بي مرست بي كده خو دروغ وما كانوا يفترون او آغا خبري چی دوی با دزان نجوڑ ولی دا خبر طول دوی دزان نجوڑی کلی ایدی سرا دا درس اختتام تا ورسیدو انشاءاللہ سباب بیا مخیط نور پورا کو او وجه دا مازیگر دا درس کولو آغا دا درس نکولو آغا دادا چی دلتا یو ملگره ایو کس والا و سر دلتو دا وڑو غم خادی و سر واغا پرون وفات شوید اللہ سبحانه وتعالی دیو بخی و دا غد جنازه دا مازیگر منزک او دا غد جنازه تتلا دا پا ما بانی شبه لازیم دی دکی چی دا وڑو کوالی نا دا وڑو که اوما چی دا کس دا پیجنم او
هغه په مخ کې لوی شی وم الله دې وبخښي الله دې په رحم وکړي. او دنیا دنیا څه بې وفا دنیا او څه ناشنا دنیا بس صرف یو آواز ته ضرورت یې پلانې مړ شو. دا کس پرون په 9 بجې وفات شوی او دنیا نه لاړ. دنیا نه لاړ سره د هغه قیسو او د هغه هر څه چې د کول د هغې سره لاړ د دنیا نه. بچوله ده او بچوله ده او بچوله ده او بچوله ده او ټول عمر د بچو دپاره مسافري او کته وبره. هغه بچي اب نن خفه لازم ځکه چې پلار به خښ شي او دسې به مخبره کې به لږ خفګان او لږ دغه بیا به ښه د هغه سیم وي بیمارو د 3 میاشتونو په هسپتال کې پروت شو بیا به دسې وایي او دغه شانو وي پکې یو بیا به خوشحاله. دا صرف د دې کس بچی نه د عام رواج دی. ښځه څومره نږدې ده دا خزم یو څو ورځې خفه یو بیا قیصه ختمه شو. د ځان نه لیونی مه جوړوئ. د نورو انسانانو دپاره خپل آخرت مه تبا کوئ. ګورئ دنیا کوئ په څومره چې د بچو ګزاره کیږي د ښځې په ګزاره کیږي د ملګرو په ګزاره کیږي خو د بچو دپاره په مزدورو کې او په دنیا کې خپل الله مه پرېږدئ. ګورئ خپل آخرت مه پرېږدئ. د بازو د دنیا او د مزدورو د پیسو د پاره هغه اخرت پرې خو دې دین پرې خو دې او چې بده قبر کې کی دي کنه والله کده بچی دې په کار راشي او د مور پلا دې په کار راشي الا دا چې د دینی تربیت ته ولا کړي هم دینی مسله شو. او چې د ډاکټرانو ډاکټری کنه او د ډاکټرانو نیکي نیکا نو په قبر کې د زره برابر فائدنه نه ملاويږي. انجینيري د انګریزانو په ملکونو کې اوسیږي نه د انګریزانو په ملکونو کې د یو ملک وزیر اعظم شي هم زره برابر فایده رته نه ملاویږي. چې څو پر دوت الله نه خورې څو پر دوت پیغمبر نه خورې. بل دا ملګری مړ شو موته وخشتي نه ها زه مو خورې زی وخشتي نه دم دقه وخشتي دیم پدی پدی انتظار او چې دا اختر برازي او پدی اختر کې به وړو د پاره دای او زما د پاره به دای او دا به کو او دغه به کو دي سی به کو امیدونه به وکنه به وو هغه به سوچ نه کړ کینځو په کټ کې مرشم په سپټال کې سوچو نه بلکې هغه پدی دغه کې و چې مخ ته نور ژوند دی پس خبر و چې جون په دغه دیرشته مروجه باندې ختمیږي او د اخیری ورځ په دنیا کې اوس صرف دومره په دنیا کې دی چې د قبر ته کوز کو بس هر څه ختم شو هر څه. یعنی سړی حیران شي چې په سکندونو کې د هر څه ختمېدو کې بالکل وخت نه لګي. والله لازم که وسوک ته پوس کی چې د سر مال څومره د سبق په کم ځکی ویلو د بچو سبقونه په کم ځکی ویلي د د سنگ سنگ نه هر څه لاړو ختم شو. صرف خلک یادې وي مړې انو موتم نه وي مړې اوس په پلانې تلاجی کې د پلانې جمعه ته وړي او موږ به مور شو خلک وي مړې کته ک مړې برک مړې به خاورو ته واچو راځو. دا صرف په دغه ځای یو قیصه ختمه نه شوه چې تا مړی خاورو ته ورواچو راغلې اصل ژوند د دغه ځای نه شروع شو. اوس امتحان راشه پلانیه راغلې قبر ته کنه اوس د 6 کاله ژوند چې تا تیر کړی و نه چوړې څه دی ته بیان کا نه چوړ. درې سوالونه د هغې جوابونه راکه شاته چې څومره راغلي دي واپس هغه ټول ښه خوشحاله دي خپله دنیا کې لګیا دي ته پاتې شو هلته یوازې دا ورځو په موته باندې مراشي. او دا ملک الموت د الله دومره تابعدار دی دومره
چې ګوره دی اختر ته وو ورځې پاتې وي یا شپږ، خو دا کسې پرېنښ چې دی د اختر د بچو سره تیر کړي. حکم د الله، ان الحکم الا لله، د الله حکم چې راشي هغه څوک واپس کولی نشي. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون، نه یو ذره برابر مخکې کیږي نه وروسته کیږي، لکه دومره خو پرېږي چې د بچو سره اختر تیر کړي. نه اخرنی اختر شو په ژوند کې زه پرېږده، نه نه نه، اخرنی اختر دې تیر کړی، تیر شوي کال غټ اختر. الله اکبر، ډېر لرې دی هغه، هغه د اخرنی اختر و چې ته سوچ به کړې هغه اختر کې چې د اخرنی دی، هغه د اخرنی اختر و اکو ته پته وي چې اخرنی دی حج له پکې تو کو ته پته وي چې دغه غټ اختر اخرنی دی چېرته پکې تو حج له تو. والله لازم کدي زنځیران وته مچولې خو حج له تو تو حج له وی اخره نه کده غشه موږ د هر څه اخره نه وګنو. روجا اخوی له بل شتي بل پریده دغه پور نه کړه غریب نغیب ومنځ کې لار موتا زده خبر نه کوم چې روانه روجه برازي موږ به یو که نه به یو، زه دا وایم چې د اخرې ته برسو که نه برسو. ویښ شئ د الله بندګانو، ویښ شئ، سوچ وکئ، فکر وکئ، د ژوند ګورې انتظار نه کوي چاته ګورې، والله که چاته ودرېږي دا تیریږي روان دی. زما استاد نوم هم په دغه دغه کې راتلو والی دی، یو څو ورځې بعد، بس یو څو ورځې بعد وابه ورې ته ته به یې واورې، زما مبارک نشتی زه به واورم ستا مبارکي که زه ومه اورو به د یو بل مبارکي، خو په شرط د دې که و په دې دنیا کې و به ویلی شي پلاني جومات کې جنازه ده راشي، پلاني ځای کې خخۍ راشي، بیا به څه کې په هغه کټ چې پروت یې. دغه ملګری زمونږه، الله دې وبخښي، الله دې برحم وکړي. د څومره وختونه زه پوهېږم چې بچي هغه زوی زما مزولی ما هغه یو ځای لوبې کړې، یو ځای لوی شوي وو، خو د ده سحر ماښام سوچ هغه د بچو په باره کې و. بچي کته بچي بره، بچي کته بچي بره، بچي لېږم پردي ملک ته، بچي لېږم بهر ملک ته، بچي لېږم د انګریزانو ملک ته، دوه به ډاکټرانی، درې به انجینیرانی، څلور به دی. نن څه دي؟ هیڅوم نشتی، هیڅوم نشتی. انسان دغه انسان دی، په عجز باندې تقریبا کال کېږي چې شوګر بیماری په ټیکو کو ډېر زیات، یو ګوته دې کټ کړ، بیا یو خپه، بیا هغه نیمه خپه، بیا هغه خپه دیزي کې، بیا دا بل خپه دیزي کې، و چې لاړ شي جنازه د هغه نیمه ده، نیم سړی به قبر ته کوزیږي. په دنیا کې پاتې شو هغه نیم جسم یې خاورې شو، د خاورې کېدو نه مخکې خاورې شو. د دنیا ده، په دې به څه اعتماد وکړي مړه؟ په دې به څه یقین کې؟ د دې سره به څه موږ دغه کوو؟ دې سره به وخت تېرو، دې سره به ځان عادت کړو، دې سره ځان سره نشي عادت کولی. خو به دغه ده چې خپل مقصد هغه آخرت وګرځوئ، توبه وباسئ، رجوع کوي الله ته. الله سبحانه وتعالی دې زمونږ آخرې خاتمې په ایمان سره کې، الله سبحانه وتعالی موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې الله زمونږ نه راضي، او الله سبحانه وتعالی دغه ملګری او ټول مسلمانان دې الله په دې مبارکه میاشت کې وبخښي، او الله دې هغوی قبرونه جنت باغیچی وګرځي. الله سبحانه وتعالی دغه ټولو حساب کتاب آسان کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. که کوم